د بینه مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 98 سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. 8 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. له اهل کتابو او مشرکانو څخه چې کوم خلک کافرو هغوی له خپل کفر څخه راګرځېدونکي نه وو تر څو چې هغو ته څرګند دلیل را نشي، یعنی د الله له لوري یو پیغمبر چې سپېڅلې صحیفې ولولي واوروي چې په هغو کې بیخي سمې صحیح لیکنې شوي وي. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. کومو پخوانیو خلکو ته چې کتاب ورکړ شوی و په هغو کې بیلتون رانغی مګر وروسته له هغه چې هغو ته د سمې لارې څرګند بیان راغی. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. او هغو ته پرته له دې بل هیڅ حکم نو ورکړی شوی چې د الله بندګي وکړي، خپل دین د هغه لپاره په خالص ګرځولو بیخي په یوه لاره لوري شي او لمونځ قایم کړئ او زکات ورکړئ. همدا ډیر زیات سم صحیح دین دی. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. له اهل کتابو او مشرکانو څخه چې کوم خلک کافر شوي دي هغوی به ارومرو د دوزخ اور ته لاړ شي او د تل لپاره به پکې اوسیږي. دا خلک تر ټولو مخلوقاتو ډیر بد دي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. کوم خلکو چې ایمان راوړی او کوم چې ښه عملونه کړي دي هغوی په رښتیا سره تر ټولو مخلوقاتو ډیر غوره دي. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. د هغه بدله د هغو د پروردګار په وړاندې په همیشنیو جنتونو کې اوسېدل دي چې د هغو لاندې به ویالې بهیږي، په هغو کې به د تل لپاره ژوند کوي. الله تعالی له هغو نه راضي شوی او هغوی له الله نه راضي شوي دي. دا ټول د هغه چا لپاره دي چې هغه له خپل پروردګار نه ویره کړې وي.